ستاسو ته خپله مسئله وي چې مطلب فیسبوک په پښتو ژبه کې وګورئ، پښتو ژبه کې به هر څه لیکلي وي، مطلب دا ستوري دا ریل. ډېر داسې خلک شته چې په دې زبانونه نه پوهېږي چې دا څه ته وایي، دا څه ته یایي، دا پوس څه دا څه ته یایي که نه. نو اوس به راځو موږ تاسو ته په دا طریق ترتیب ښایو چې تاسو به خپل پښتو ژبې ته څنګه اړیئ، مطلب فیسبوک انګلیش نه پښتو ژبې ته را به شو، دې ته به لوړ به شو که نه سیټینګ ته، سیټینګ کې به را کوز شو، دې ته دا لانګویج دا لیکلی دي، ته به سیر څه اردو ده انګلیش ته که نه څه به رڅې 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 که نه داسې به را کوزشه رڅه پښتو پښتو لیکلې ده. اوس به ستاسو فیسبوک مکمل پښتو ژبې ته وړي، که څه کیسې ریلونه ستاسو په ذهن کې څه دي که نه دلې کې دا لیکلي دي، دې ته به لوټ شو که نه خبرتیاوې، دې مطلب دې کا څه څه کړي دي، دې څه کړي دي، څه کړي دي، دا به مکمل ستاسو ته معلومات درکوي که نه. بس رضا رضا دا کسه ورضا هر چی شه پښتو کې لیکلې خوښ یې کړې، مطلب لایک یې کړې که نه، نظر ورکړې، کمنټ ورباندې وکړې، شیر یې کړې، مخکې پوځې، دا به مکمل ستاسو ته پښتو ژبه کې واوړي، انګلیش هم به پښتو ته را واوړي، ستاسو هر کله دا اړولی شي. اوس مطلب پښتو ژبه کې د انګلیش ته اړوي، بیا به دغه ترتیب کوي. اوس به چې دا ژبې دې ته به لاړ شي، دې ته چې لاړ شي لیکي به انګلیش، بیا ورکې ولیکي، دا به مکمل انګلیش ژبې ته واوړي. نو ستاسو به دغه ترتیب ده، د طریقه ته دغه والا ده پښتو ژبې ته ړوند ړوند ویډیو مو چې خوښه شوي وي، لایک یې کړئ، شیر یې کړئ.